بسم الله الرحمن الرحيم سلام کال دویم سمستر ماسین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمو استاد د انلاین درسونه ونه لیکچر دی کچر تا د درس په دوران کې چا سره مشکل پیدا کیدو نو زه ان شاء الله کوشش کوم چې هر ویډیو تاسو ته واتس اپ گروپ دلارې په گروپ کې درولېږم د گروپ دلارې کوم سوال څه شو نو پوښتنه کولای شي زمو استاد د کریکولم مطابق چې کوم لیکچر شروع کیږي هغه هپاتیک ڈیزیز دی یا د لیر امراض د لیر د امراض د شروع نه مخکې باید موږ تاسو د لیر په فیزیولوژي ان اناټومي باندې څه خبرې وکړو اناټومي ان فیزیولوژي آف دی لیر لیر چې کوم دی دا په هضمي سیستم اناټومي کې ویل شوی دی چې ځیګر یو غټه جامده عضو ده چې په بطن کې موقعیت لري دولس الا شپاړس سوه ګرامه وزن لري او دی د رایټ اپر کوارټرانټ د بطن چې کوم دی سرکل دی اشغال کړی دی او دغه د ځیګر ډېره برخه چې کوم ده رایټ طرف کې ده او کومه برخه چې کوم ده په لیفټ طرف کې موقعیت لري او دی چې کوم دی د توریسک کیچ یا د پښتیو په ذریعه شلی کوار دی د ځیګر اکسټنشن یا شروع چې کوم ده د الوینا چې کوم دی د پنځم پښتۍ یا ریبس نه په ښي طرف کې په الوي کې چې کوم دی د پنځم ریبس په رایټ سایډ کې او د چپ طرف ته د شپږمې پښتۍ په لیول سره چې کوم دی دا سترګې کې شروع کیږي پوسټیریر سرفیس چې کوم دی د دې د انفیریر وینا کاوا په ذریعه چې کوم دی هغه اشغال دی او په دې کې چې کوم دی سوپیریر سرفیس د ځیګر چې کوم دی دا کنویکس دی او د ډیافراګم په دې باندې چې کوم دی مولډ دی نو پخپله موږ د اناټومي د نظره داسې ویلی شو چې ځیګر سرفیسونه د شکل کې تاسو وګورئ یو سوپیریر سرفیس دی انفیریر سرفیس دی پوسټیریر سرفیس دی رایټ سرفیس دی چې همدغه سرفیسونه په لرلو سره چې کوم دی د ځیګر هره برخه کې چې کوم دی څه شی دی د هماغې د ځیګر مربوطه ساختمان څه شی دی قرار لري ځیګر چې موږ ویلو چې پخپله ځیګر لیور یا ځیګر څلور لوبونه لري چې یو رایټ لوب دی لیفټ لوب دی یو کاوډټ لوب دی او کاربنټ لوب کاوډټ لوب ان کاوډټ لوب چې کاوډټ لوب د کاوډټ لوب نه د پورتا هپاتیس په ذریعه سره څه شوي دي بل شوي دي د ځیګر برانکایما په داخل کې چې کوم دی هغه یو کپسول دی چې هغې ته ګلیسن کپسول وایي د ښي طرف ځیګر چې کوم دی دا تقسیم شوی دی په قدامي او خلفي برخو باندې چې په قدامي کې سیګمنټ پنځم او اتم قرار لري او په خلف کې چې کوم دی سیګمنټ شپږم او اووم قرار لري چې او په لیفټ سایډ چې کوم دی هغه هم تقسیم شوی دی په میډل او لیټرل سیګمنټونو باندې چې په میډل کې سیګمنټ 1 اینڈ 6 قرار لري او په لیټرل کې چې کوم دی سیګمنټ 2 اینڈ 3 قرار لري د دې سیګمنټونو تقسیم داسې شي چې ارزښت لري یو دا چې کوم دی د ځیګر په سرطانونو کې د دې او اړین دی او بل کله چې په ځیګر باندې عملیاتونه کېږي د هر سیګمنټ شتون او د هغه پېژندل څه دي ډېر اړین او ضروري دي دلته شکل کې تاسو وګورئ چې په انټیریر پارت دی پاسټیریر پارت دی لیور پارت او میډل پارت چې همدغه شان په همدغو برخو کې دغه سیګمنټونه څه دي قرار لري لکه تاسو وګورئ په انټیریر کې چې کوم دی پنځم او اتم قرار لري په پاسټیریر کې شپږم او اووم قرار لري په میډل کې څلورم قرار لري او په لیټرل کې چې کوم دی په لیټرل کې په لیټرل کې تاسو وګورئ دریم او دریم قرار لري دریم او دریم شری قرار لري دا وګورئ دا همدغه د سیګمنټونو شکل دی چې د سیګمنټونو تقسیم کړي چې په ځیګر باندې عملیاتونه کېږي ډېر ضروري او شری اړین دی ښه مخکې د دې نه چې د ځیګر په بلډ سپلای باندې خبره وکړو راځو د ځیګر په لګامنټونو باندې خبره کوو
ستزګر لګنمنټونو کې چې کوم یو غټترین او اهم لګنمنټ دی هغه لګنمنټ فلسفارم دی. لګنمنټ فلسفارم ټول ځګر دوه تقسیمه کوي، چې رایټ لوب باندې تقسیمه بل لیفټ لوب باندې تقسیمه. لګنمنټ فلسفارم پاس زی پاس په کرونل لګنمنټ باندې تقسیمېږي، چې لیفټ کرونل لګنمنټ اینڈ رایټ کرونل لګنمنټ، چې همدغه کرونل لګنمنټونه د ځګر نه ځي او په څه باندې په ډیاپراګم باندې څه کوي انزرشن کوي. لیګامنت فلسفارم د انفیریر لاندې برخه کې راځي، په لیګامنت ټیرس باندې بدلیږي. لیګامنت ټیرس خلف ته تاویږي، د ځیګر خلفي مخ ته ځي او لیګامنت وینوس هم سلکي جوړوي. ښه، اوس راځو د ځیګر په بلډ سپلای باندې خبره کوم. ځیګر چې کوم دی، د هیپاټک آرټري په ترو چې کوم دی ځیګر سپلای کیږي، ټوله بلډ سپلای د ځیګر چې کوم دی 50% وینې د هیپاټک آرټري نه ورته راځي، او 50% وینې چې کوم دی پورټل وین څخه راځي. هیپاټک وینونه د درې دانې میجر هیپاټک وینې دي، چې رایټ، لیفټ اینډ میډل، چې دا په انفیریر وینه کې بیا سل چې تخلیه کیږي. نر انرویشن چې کوم دی د سمپتټیک فایبرونه کوم چې د ټي یو نه منشا، د ټي یو او لس نه منشا اخلي، او د پارا سمپتټیک فایبرونه چې کوم دی ویګس اسد. لمپتټیک چینل چې کوم دی موس لمپتټیک نورونه چې کوم دی دا ډرین کیږي د ځیګر نه پسلیا کې، یعنی هپاټو ټیلینل لمپتټونه کې. د لمپتټیک چینل د ځیګر ډیر ضروري او اړین دی، ځکه چې زیاتره میټاسټاس د اندي چینل له لارې سلی صورت نیسي. د تصویر رسبانو دا اپډامین نوټانه، دا اپډامین نوټانه سلیا کې ټیمن شاخلي چې سپینک برانچ ورکوي او هیپاټک برانچ ورکوي. هیپاټک برانچ چې کوم دی بیا زی هیپاټک آرټري، او بالاخره ډایرکټ زی ځیګر ته ځیګر سل کوي سپلای کوي. د ځیګر سټرکچرل یونټ چې کوم دی هغه هیپاټوسایټ حجرات دي، چې دغه د هیپاټوسایټ حجرات ته په خپل د ځیګر کوم چې مین او سټرکچرل فنکشن دي هغه د هیپاټوسایټ حجرات په ذریعه باندې چې تر سره کیږي. د هیپاټوسایټ حجرات چې کوم دی دا د کوډ په ذریعه چې کوم دی د تاول په خپل د هیپاټوسایټ په بیس کې چې کوم دی لیبیول په نوم سب سټرکچر دی، چې دا یو الا 2 mm ډایمټر لري، او دا چې کوم دی سټرکچرل یونټ د ځیګر چې کوم دی سل کې جوړي، او دا چې کوم دی تخپل دا کوډ په همدغه کوډ باندې ودی دغه هیپاټوسایټ سل کې حجرات دي. بیا د هیپاټوسایټ حجرات په نابین کې چې کوم دی واسکولر سپیس دی، چې هغې ته ساینوسایټ وایي، چې په خپله په همدغه داخل کې چې کوم دی انډوتیلیل سیلز دي، او کوپرز سیل هم دلته موقعیت لري، چې همدغه کوپر سیلز وظیفه یا فنکشن تاسو پیژنئ چې فاګوسایټیک وظیفه سل کې ترسره کوي. نو د ځیګر هغه فن سټرکچرل یونټ چې کوم دی هغه د هیپاټوسایټ حجرات دي، چې په خپله بیا په ځیګر کې کوپر سیلز دي، چې دوی هغه د فاګوسایټوسس کوم وظیفه چې ده هغه سل کې ترسره کوي. هیپاټوسایټ چې کوم دی 80% د کوپر حجراتونه، دیرش فیصده د اندوتیلیل حجراتونه کوم خاص کر اچ کنیکټیو ټیشو دي، بایل ډکټ چې کوم دی 10% د څه دي د ځیګر دي. نو په خپل مطلب د ټول ځیګر کمپوزیشن چې کوم دی 80% هیپاټوسایټ حجرات دي، 10% اندوتیلیل حجرات دي، او 10% چې کوم دی په دې کې د هغوی څه دي هغه ډکټونه دي. خاوس راځو د لیور په فیزیولوژي باندې خبره کوو. ځیګر چې کوم دی دا یو سنټرال رول لري د میټابولیزم، د کاربوهایډریټس، لیپټس، پروټین، ویټامینز اینڈ هارمونز. د دې رولز چې کوم دی دا سټوریج فنکشن ترسره کوي، ایکسکریټوري فنکشن ترسره کوي، ډیټاکسیفیکیشن کوي، اینڈ ډرګ میټابولیزم. دا چې کوم مین او اساسي وظایف دي چې د ځیګر په ذریعه سل کې ترسره کیږي، لکه خاص کر اوس په
detoxification در همه وظیفه دا بچه تزیگر نی او detoxification ونیشی نو تر toxic مواد بوجود که پاتیکی او نخوال برام استقی نو ام در اساسی و اهم وظایب چه خاص کرم در کم metabolism ببیس که دی کم چه در storage ببیس که دی کم چه در excretion ببیس که دی کم چه در detoxification ببیس که در drug metabolism در ام در زیگر به ذریعه من چلی صورت نسی در زیگر اگر سلور اساسی اپیزیالوجیک او اناتومیکی وظیفی چکم دی اغای بارد دیلا یو چکم دی سرکولیٹری فانکشن یا سرکولیٹری سسٹم کی وظیفہ تر سرکی دائیدری پساج کی پیساج کی وظیفہ تر سرکی ریٹیکیولو اینڈوتھیلیا سسٹم کی فانکشن تر سرکی او دا زیگر فانکشن آب دیلوار چکم دا ہیپاتوسائٹ پا ذریعہ تر سرکی پا اندقی کسی چکی رون لری و آغا تر سرکی فمن الله التوفيق.